قزاقستان دا ځل د سیکا د شپږمې ناستې کوربه و، خو د افغانستان په تړاو د سیمې او مرکزي آسیا لرې او نږدې هېوادونو ټول مشران ورغلي وو. د دې ناستې محور د تیر په څیر سیمه ییز امنیت، ثبات، اقتصادي ننګونې او د سولې پراختیا لپاره د ګډې همکارۍ رامنځته کیدل و. د روسیې ولسمشر وویل افغانستان اوس هم د سیمې لپاره تر ټولو سترو امنیتي ننګونو په توګه پر ځای پاتې دی. پوتین امریکا او ناټو ملامت کړ چې افغانستان یې ښه وضعیت کې نه دی پریښی، خو اوس باید د ویجاړۍ تاوان ورکړي. کارپوهان وایي د ترهګرۍ ګواښ په پلمه افغانستان اوس منځوي شوی. زه په لنډو ټکو باید ووایم چې د سیکا په شپږمه ناسته کې افغانستان منځوي او افغانستان د هغو تروریزم او د دهشتګرو په لیست کې دوی معرفي کړې ده چې هغه د پاکستان له ادرسه دغه کار شوی دی، تر څو افغانان او د افغانستان دغه دولت مداران چې دا اوس طالبان دي، دوی ونشي کولای په دغسې مهمو منطقوي او بین ملي ناستو کې دوی ګډون ونه کړي او ونه لري او دوی منځوي پاتې شي. خو په ښکارا افغانستان کې ټیکاو د سیمې لپاره مهم بلل کېږي، ولې دغه هېوادونه په عملي توګه نه دي بریالي شوي چې افغانستان له ستونزو راوباسي؟ په داسې حال کې چې سیمه د افغانستان په امنیت کې خپلې ګټې ویني، ازبکستان بیا د سیکا په ناسته کې وړاندیز کړی چې د افغانستان په تړاو یوه نړیواله ډله رامنځته شي تر څو طالبانو سره تعامل او ګډ دریز رامنځته شي. خو داسې ښکاري چې سیمه د افغانستان په تړاو لیکلې تګلاره نه لري او هر هېواد د خپلو ګټو لپاره هڅې کول غواړي. د سیکا هېوادونو غواړي چې خپل همغږي ستراتیژي طالبانو ته دالی کی چې د دوی د هیوادو تروریستي ګروپونه چې په افغانستان کې شتون لري د افغانستان نه وباسي، چې ځینې هیوادونه په ځانګړي توګه زبرځواکونه د خپلو ستراتیژیکو اهدافو لپاره د افغانستان سیاسي او اقتصادي او امنیتي وضعیت د خپلو اهدافو مخه ونه ګرځوي او هیله من یو چې د افغانستان د ثبات او امنیت لپاره مرستې او همکاري وکړي او دغه ثبات او امنیت چې اوس په افغانستان کې ټینګ شوی ده د دې لا ټینګوالی وغواړي، نه دا چې د خپلو ستراتیژیکو اهدافو لپاره او د دغو دوه قطبونو چې شرق او غرب دي د دوی د سیالۍ مرکز زموږ ګران هېواد افغانستان ونه ګرځوي. د آسیا لپاره د تعامل او باور جوړونې کانفرنس په 1990 کال کې جوړ شو چې د افغانستان په ګډون پکې 20 غړي شامل دي.